اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. قصر دم محمد نبيدا قصر دم محمد. دا سوکانو بازار کې نوې دکان کلو شو قریش بیف والا او مونږ مبارکي ورکو ګلا او الله دې کامیاب کړي او امید ساتو چې د سوکانو خلکو به خدمت کوي او خشه به خرڅی جی. دا سوکانو بازار کې نوې دکان د غوښې کلو شو انشاءالله د دوی به انشاءالله خشته غوښې لګي د سخي غوښې به کوي او انشاءالله دا سوکانو د خلکو خدمت به هم کوي. الله دې کامیاب کړي. اللهم ربنا سناك وطنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. والحمد لله رب العالمين.